السلام علیکم د پی ټی وی پښتو خبرونو سره زیم الیاس کاکړ په ټولی واد کې په ټولټا کني د 2024 د فروری پراتم نیټوي د مملکت صدر او الیکشن کمیشن په ګډه پریکړه کړې ده. د الیکشن کمیشن چیف کمیشنر سکندر سلطان راجا په مشرۍ د کمیشن غړو له صدر عارف الوی سره ولیدل. په غونډه کې اټارټي جرنل هم ګډون درلودی. د الیکشن کمیشن لخوا د الکې بندیو او ټولټاکنو په لړ کې معلومات وړاندې کړل شول. د افغانانو کډوالو د تلو لړۍ روانه ده. تورخم بارډر به نن د شپې تر 11 بجو پورې پرانیستې وي. تېره ورځ د 19,344 کسانو 14,350 کورنیانې و افغانستان ته تللي دي. افغانستان ته د تلونکو افغانانو کډوالو شمېر تر 1,22,000 څخه زیات سوي دي او په کراچۍ کې هم د افغانانو کډوالو خپل وطن ته د تلو لپاره ځانګړي انتظامات ترسره سوي دي. د بلوچستان په ټولو پولیس سټیشنانو کې د مینول زپزای کمپیوټرایز اف آی آر نظام کې شوالی لازمي دی. نگران وزیر اعلی بلوچستان میرعلي مردان ډومکی د هایجی افیس کوټي په دوره کې ویلي چې د ډیټا کمانډ اینډ کنټرول سینټر کردار جرمونو په مخنیوي کې کلیدي دی. زموږ په زړه پورې اسې پولیس ته جدیده اسانتیا ورکولو یقیني جوړول دي. د همد قیام لپاره د پولیس افسرانو او ځوانانو قربانیانې هیڅکله ناسوري ولاړي. د هایجی دفتر په دوره کې وزیر اعلی د کمانډ اینډ کنټرول سینټر او د پولیس موزیم دوره هم وکړه. میرعلي مردان ډومکی د پولیس شهیدانو د حقیقت پر زیونې وړاندې کولو لپاره د شهیدانو یادګار ته ورغلی او د شهیدانو د لوړو د درجو لپاره یې دعا وکړه. نگران وزیر اعلی بلوچستان د پولیس سټیشنانو د کارګردګۍ جاج اخیستو لپاره د قاید آباد تاڼۍ ام نافس دوره وکړه. هغه ورځ نامچا وکتله. د ریکارډک روم او نورو څانګو یې هم جاج واخیسته. نواز شریف یو فوی حوزیرک سیاستدان دی او د پاکستان هولس په براتلون ټولټاکنو کې یو ځل بیا میا نواز شریف کامیابه کوي. د دې حالاتو څرګندونو د پی ایم ایل نون مرکزي مخور ښاغلی سردار حیا صادق په کوټه کې د پارلمنټ له مخنیو غړو او قبایلي مخورو سره د لیدو پر وخت ورسنۍ د وینا پر مهال وکړه. سردار حیا صادق ویلي دي چې د نواز شریف په وخت کې د پاکستان د جی 20 برخه جوړیدونکو او په کال 2013 کې چې کومه تجربه وکړل سوه له هغې څخه د هیواد چاپیریال ته ډیر زیان ورسېدی. یوه ډیر زړه پور فوروړی او تر راتلونکو ټولټاکنو وروسته به انشاءالله په بلوچستان کې یو ځل بیا د نون لیګ حکومت وي. صوبایي صدر شیخ جعفر مندوخیل ویلي دي چې د اسمبلۍ زیات شمیر مخنۍ غړي په نون لیګ کې ګډون کوي او د ګډون هیلام به د میا نواز شریف د راتلو پر مهال وکړل شي. په 11 فروری د چونړ هیلان سره سم پاکستان مسلم لیګ نون په حمله صوبه بلوچستان کې خپلې هلې ځلې چسپانده کړې دي. د پاکستان مسلم لیگ نون مرکزی مشر سردار حیا صادق په دې حق له پخوانی سینټر نوابزده حاجی لشکر ری رسانی کور ساروان هاوس کوټې ته ولاړی او د هغه سره یې اوږده لیده کاته وکړل او هغه ته یې پی ایم ایل نون کې د ګډون بلنه ورکړه. پر دا مال د رسنیو سره د خبرو کولو د پی ایم ایل این مرکزی مشر سردار حیا صادق ویلي چې د الیکشن کمیشن د هر خا په 11 فروری د هام چونړ اعلان د خوښي وړ دی او زموږ د جمهوریت تیاری مکمله ده. د کامی اسمبلۍ پخوانی سپیکر سردار حیا صادق ویلي چې د پاکستان مسلم لیگ نون سرمشر محمد نواز شریف ته مدام د بلوچستان خوشحالي او ترقي عزیزه پاته سوې ده او زموږ د بلوچستان د سیاسي مشرانو سره خبرې اترې روانې دي. اوږده به د صوبې قدر او شخصیات په پاکستان مسلم لیگ نون کې شامل سي. په دا مهال نوابزاده لشکري رسانی او د پی ایم ایل این بلوچستان صدر شیخ جعفر خان مندوخیل سربیره قبایلي مخور او د ګوند مشران موجود هو. ریکارډک منصوبه د امیدونو رڼا ده. د ایس آی ایف سی بیرنی کمپنی بیرک په ګډون سره د ریکارډک منصوبې په لارې پاکستان د مهاشي په وړتیا لوري ته روان دی. له دې منصوبې څخه په بلوچستان کې ډیر مختګ نوې دروازه پرانستل سي. تر 1,500 زیاتو کسانو ته به روزګار ورکول سي. له ریکارډک سره د 15,500 تنه تانبې او 23,000,000 او 10 تسونې ذخیرې موجودې دي. د منصوبې له لارې بیرک ګولډ کمپنی د 10 اربه ډالر او سرمایه کاري زړه لري. وابرا د نوارنګ ډیم منصوبې د سرای کاري خدمات لپاره کنټریکټ ایوارډ ورکړی دی. کنټریکټ تر کمپنی 1,200,000 پاکستان باندې اړونکه جوائنټ ټوپیمز ته ایوارډ کړل سوی دی. د کنټریکټ مالیات او 1,50,000,000 کالداری دی.
دا منصوبه په تفصیلي انجنیرنګ ډیزاین باندې په نظر ثانی کول کیږي او اپډیټ په کول کیږي. د کنټریکټ موده 28 میاشتې د ایشیایي ترکاتی بینک د نولانګ ډیم منصوبه د سلایي کاری خدمات د کنټریکټ لپاره مالی مرسته ورکوي. د سیوی کمشنر بشیر احمد بنگلزی د ډیره بکټی دوره وکړه. ډپټی کمشنر په ضلع کې د روانو طریقاتي پراجکټونو په اړه د سیوی و کمشنر ته معلومات ورکړل. د سیوی ډیویژن کمشنر د ډي ایچ کیو په ملتیا د فیرکو واټر سکیم دوره ام وکړه. کمشنر د روانو طریقاتي چارو د ژر بشپړه کولو هدایت ام ورکړی. په هب کې په آر سی ډي لویه لار باندې خطه بایفاس به پل با بلوچستان های کورټ کې د راتلونکي اورېدنه له مخه مکمل کوو. ایک سی این کمیونیکیشن اینډ ورک هب جمال بکټي د فیلډ افسر ورانو سره ملګري د منصوبې د ځای دوره وکړه. ایک سی این هب ویلي چې د خطې بایفاس څخه ساکران روډ 15 کیلومتره 98% کار مکمل سوی دی. د ساکران روډ د بلیک ټاپ کار په هم پنډونو به راسېدلو پیل وکړو. د ستر عدالت په حکم باندې د ساکران روډ ارت او کار په جنگی بنیاد نور روان دی. د منصوبې پراګرس ریپورت هم په عدالت کې جمع کړل سوی دی. په پنځګور کې په کتاب کې د هول لکه کالدارو کتابونه په یو ورځ کې خرڅول او د پرایویټ سکول منیجمنټ لخوا په لګول سوي میله کې له ټولې ضلې څخه د سکولانو او کالجونو لوستونکو او استادان لري سیمو څخه راغلي او کتابونه ته یې ډېر پاملرنه درلودي. په مکران ډیویژن کې د ځوانانو نجونو هولکانو له کتاب ولس سره د مینې زیاتوالي ستاینې وړ چاره ده. اوس پر دا مهال پښتو خبرونه پای ته ورسېدل او مشترک اجازه د لوی الله په امان.